امام احمد بن حنبل چې دومره کوړی خوړلې وي دومره وال ټکولی خوړلې وو چې هغه ظالمانو د معتصم بالله په دور کې امام احمد بن حنبل پر بند کړو او په هغه باندې به کوړی روزه شپه چلېدي د نظر بندۍ په حالت کې هغه د دې دنیا نه سفر کړی دی. جارج برنارد شا په هغه وخت کې یو انګریز مورخ دی، هغه په هغې باندې چې کوم لیکل کوي هغه لیکلو کې چې یو یو صفحه یو یو لفظ یو یو جمله ګورې قسم دې ټول ورځ به جاړې ذهن به دې کار نه کوي. تب حیران شي چې زما د مشرانو څومره په سختو وختونو کې په کوم انداز کې مقابله کړې ده. لیکن احمد بن حنبل یو عجیبه خبره کوي. امام احمد بن حنبل دا ارشاد وفرمایلو وې ما ته په دین باندې دا کلک ودرېدل، ما ته په دین باندې دا کلک ودرېدل او دومره مقابله کول وې د دې چل ما ته یو نشئی سړی خولې دی. امام احمد بن حنبل نه تپوس شو چې نشئی سړی خو په ځان باندې نه پوهېږي، جوارګر سړی په ځان باندې نه پوهېږي، مجرم سړی په ځان باندې نه پوهېږي، نو تا ته دا چل څنګه وخولو؟ امام احمد بن حنبل خبره کوله وی چې کله ما د معتصم بالله پولیس راغې نو هغوی زما په لاسو کې حد کړی واچولې، بدن را لټول په زنځیرانو باندې وتړلو، خپو کې راته بیړۍ واچولې، او کله زه د معتصم بالله دربار ته بوتلم بادشاہ ته به زما پیشي کېږي او د بادشاہ زر خرید قاضی به هلته ناست وي، هغه به هغه ځای کې ناست وي، هغه زما خلاف فیصله کوي. وی په دغه وخت کې زه را روان وم، دا ټوله دنیا په چتونو باندې ناسته ده، چار چاپیره ټوله دنیا زما په تماشا ده. وی په دې کې یو چرسی هغه وخت کې هغه زمانه کې کومه نشه وه، هغه نشې کوونکې او یو غل یو خطرناک د علاقې بدترین او ګمراه سړی وی هغه را منډې کړې. وی ما ته ودرېدو چې امام صاحب نن ګورې ټول امت ستا په انتظار دی، مونږ که هر څه کوو زمونږ په دې باندې فرق نه پرېوځي، مونږ که هر څومره ګناه کوو په دې باندې فرق نه پرېوځي، لیکن امام صاحب که نن چېرې تا حق خبره پرېښوده او نن ته د حق نه رستو شوې نو دا ټول خلک منځونه هم کوي، روجي هم نیسي، زکاتونه هم ورکوي، حج ادایګي هم کوي، دین اسلام به وي، لیکن د دین اسلام کم هغه اعلا ده او د هغې هغه مضبوطیا ده او د هغې هغه پاور دی، هغه به د کائنات نه ختم شي. وی هغه ما ته وی چې احمد بن حنبل نن ستا خپې ونه خوهېږي، امام صاحب که نن ستا خپې وخوهېدې د یو باطل مخې ته دې سر ښکته کړو نو بیا به د آینده د پاره د الله دین اوچتولو والا په کائنات کې سترګو کې سترګو میلاولو والا دا به نه میلاویږي. هر سړي ته مثال جوړ شي چې احمد بن حنبل خو هم هغه خپې سر ښکته کړو، احمد بن حنبل هم اطاعت اختیار کړو، احمد بن حنبل هم د کوړو نه ویرېدو، امام احمد بن حنبل هم ګورې د بادشاهي وخت نه ویرېدو، دا کار چرې ونه کې. امام احمد بن حنبل وایي د دې سړي زما حوصله دومره مضبوطه کړه چې وایي په ما باندې کوړې چلی دی، زه یې ونې پورې تړلې وم، داسې پیلر هغې پورې تړلې وم، لاسونه مې د هغې نه تاو، چاپېرې په زنځیرانو تړلې وم، کمیس یې رانه ایستې و، صرف زما پرده وه دا بند وه، کوړې چې چلی دی نو زما د پرتغاخ یو تار پاتې شو، یو تار او بل گزار سره پرتغاخ شلېدو او زه پر بنډېدم. ما هغه وخت کې الله ته سوال وکړو چې ای زما پروردګاره زه که دومره کلک ولاړم الله، زه د قرآن د عظمت دپاره ولاړم، د قرآن د مرتبې دپاره ولاړم، د قرآن د شان دپاره ولاړم، ای پروردګاره که نن د احمد بن حنبل پرده پامال شوه نو رب احمد بن حنبل خو دا ټول ارڅه دا دومره کشتۍ چې سوزولي دي، احمد بن حنبل چې دا دومره قرباني کوي ربا دا د دین اسلام دپاره کوي، خو د احمد بن حنبل د حیات تل عاجو ساته. وی هغه یو تارو گزار سره هغه تار مشلې دو، لیکن احمد بن حنبل وای زما پر تو پخکا تباندې لانړو، الله زما حیا برقرار وساتله. نو دې ځای کې هغه وای جماعت یو چرسی یو گمراه سړی ما ته دا چل خولو چې ګوره د حق نه رستو نه